بسم الله الرحمن الرحیم دل سختن پتاړه سپیشلی نامه باندې السلام علیکم دوستانو پښتو ټیکنیکل چینل ته خرغلاس دوستانو زیاتره دوستانو لمنګه پوښتنه کوله چې څنګه کولای شو فیسبوک کې لایف د کرکټ لوبه په ژوندۍ بڼه وګورو نو هغه لپاره مو دغه ویډیو چمتو کړې که چیرې ته د ټولو اول که زمونږ چینل ته نوی راغلی ستې زمونږ چینل سره سبسکرایب کړئ او همدسره دغه ټلۍ آیکن وښي تر څو پورې زمونږ ویډیوګانې تر ټولو اول تاسو در رسېږي. خو دوستانو ویډیو نه وږدو سمدستي ځو چې تاسو ته د مکمل معلومات تر وښیو چې څنګه کولی شو فیسبوک کې لایف کرکټ میچ وګورو. خو دوستانو تاسو به راشئ خپل فیسبوک پاڼې ته که لیټ فیسبوک لرئ او که غټ فیسبوک وي دوستانو سرچ کې به ورکړئ دلته دوستانو که د هر هیواد لوبه وي هیواد نوم ورکړئ که هیواد نوم نه ورکوئ نو بیا به څه کار وکړئ دوستانو دا ګورئ دغه لیکل ما تیار کړی دی لایف کرکټ میچ په دې به کلیک وکړئ دوستانو لږ صبر ورته وکړئ دوستانو ګورئ دغه لوبې رالی دغه لوبه نو تاسو کولی شئ دوستانو یو دانه زه په دغه کلیک کوم دوستانو لږ انتظار به ورته وباسئ اوس وقفه شوې نو لږ انتظار ورته بیا هم باسو دین لاندې دوستانو لاندې هم یو لینک شته دی چې په هغې باندې یوه لایف لوبه نشره شوې تاسو هم کولی شئ چې په اسانۍ سره دغه شانتې د کرکټ لوبې په ژوندۍ بڼه وګورئ دوستانو تاسو ته دوستانو دغه دی لوبه په ژوندۍ بڼه نشرېږي تاسو هم کولی شئ فیسبوک کې دغه هم لوبې په ژوندۍ بڼه وګورئ هغه له دوستانو که چېرې فیسبوک ته لاسرسی لري نو کولی شئ چې زمونږ صفحه هم درسره لایک کړئ. خدای دې وکړي چې دغه ویډیو مې د خوښ وړ ګرځېدلی تر بیا چې ستاسو خدمت کې لینو ویډیو درسره کړم. Por ti ya quiero que te mando.